سردار علم صاحب ته درخواست کوم چې تاسو ورته کې درانه زماده پرم ترانه تغیر پرم ترانه چې دا غمیر منو شکریا ده کی. بسم الله الرحمن الرحیم. استاد مشرانو او په پندال کې ناز مشرانو السلام علیکم. زه شکریا ادا کوم تاسو او تاسو ټولو ملګرو او خاص کر د مینګور چې کوم د میډیا ملګری راغلي دا وو شکر گزار يم. بیا د بری کوټ چې کوم د میډیا ملګری دي ښه کار کوي. مونږ ما ته معلوم دي ذاتی طور چې ښه ایماندار کسان دي ښه کار کوي او څنګه چې نیاز صاحب وي اوس خبرې به وکړم ځکه زه خو راغلی شکریا لپاره یم. بهرحال یو دوه خبرې به وڅوک چې راغوښتی یم ځکه زمونږ کاردار یې مونږ لګیا یو په مخه زما پیل د مزدور سره دی. دا وخت هم زه د مزدور نمائندگی کوم. ما نو په کاردار چې تاسو دا څنګه نیاز صاحب خبرې وکړي چې هر کله څه اختلاف وي نو زوم ذاکر صاحب تم دا ما فضل مولا صاحب تم دا ما سہیل بادشاہ تم ما نیاز صاحب تم ما کدی کی څه اختلافات نو برائے مهرباني زماره طرف نم او د دې مشران د طرف نم کسې اختلافات دي خدای په خاطر دا ختم کړئ ځکه چې صافت او دې شهر چې دا قوم امانت ته تاسو سره نو چې تاسو دلته پاپس کې جګړې یا پاپس کې څه اختلاف وي نو دا ختم نه کړئ. مطلب تاسو بیا د خلکو هغه مسلې څنګه چې کوم دی نو مخې ته بوځئ او خلکو ته به اجاګر کوئ. نو تاسو ټولو ته یو درخواست کوم د خپل طرف نه بے حیثیت دی یو مزدور نمائنده چې زه نمائندګي کوم د مزدورانو نو دا وخت دا نه چې زه تاجر عالم پلار یم یا تاجر عالم دا طرف نه تاسو خبره کوم خو زه بے حیثیت دی یو مزدور نمائنده تاسو سره دا خبره کوم چې هر کس اختلافات دي برائے مهرباني دا ختم کړئ او په دې کې نیاز صاحب یا سید الرحمان صاحب یا شهاب صاحب یا قانون مشرانی هغه دې به کوم کردار ادا کړي او دا اختلافات دې ختم کړي. مهرباني تاسو له ټولو ډیره مننه ډیره شکریا کوم چې مهمان راغلي دي کوم چې زموږ قربانی دي کوم چې زموږ د علاقې کسان دي مشران دي دا ټول مهرباني او ډیره مننه.